السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حکران پختنو د نئی ویڈیو سر زتا سره مخاطب ام یو گڈ نیوز تاسو ظفار راغلی په دې ویڈیو کې خاص کر گڈ نیوز ته په دې ویم چې یو فلم غالبا د نیم کال د دوو کال فوري وشو چې هغه فلم په ځای باندې ولاړ دی چونکی د څه د وجه هغه نه لګي خو چې د هغې په اوله سلګ ډېر اپډیټس راغلی د هغه در سره په دې ویډیو کې شریکوم. د ویډیو لازمی ده پوره وګورئ او چینل چا نہیں سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے اور گھنٹے ہی نشان اور سر ہوئے چیز سے نئی ویڈیو تاستہ وقت وقت میں لاوی گی خر آزو دا کم فلم انتظار ڈیر کو تن کو زمنگ نم وقت نہ کلے دا او ڈیر کو تن کو واٹس اپ فان امکالو نہ کول دا فلم نم دے سردار چدا حاجی نادر خان پر ڈائریکشن کے دا غا فلم چدا ارباز خان دا مہک نور او دا جہانگیر خان دا غا فلم دے نو د دغه سید لار اغلی دغه پاور در سره سو خبرې کوم ډیر کتن کو د دې فلم انتظار وکړو. غالبا درې اختر دوه پکې وړو کې تیر شو یو پکې غټ تیر شو ا بنګ چون کې ور چې هغه په پام ورځو کې ولګي یا با اختر ته ولګي خو چون کې به یو اختر د مغه فلم ونه لګي دو اوس دغه په حواله د سی ویل کېږي د سید لار اغلی چیرې په غټ اختر باندې دغه فلم لګي آیا حقیقت پاګه کې سومره ده؟ نو بالکل دغه 100% حقیقت ته غټ اختر باندې به دغه فلم ریلیز کیږي په سینماګانو بلګر سینماګانو زینت په جوړیږي. خدا کنفرم نه رچای دغه فلم با په کوم سینما لګي پکچر هاوس باندې بلګي په ناز باندې بلګي په آینه باندې بلګي په شمع باندې بلګي او بسابری نه ریلیز کیږي. نو دا جنا در خان چې څومره فلمونه هم د اوسه پورې ډایرکشن کړي دي داغه فلمونه ډیر زیات ډیفرنٹ وي ډیر زیات اعلی ډیر زیات معیاري وی داغه نو ډیر زیات معیاري فلمونه کوي حاجی نادر خان او داغه په ډایرکشن کې کمال وي. داغه سونګ ته وګوري داغه د فلم ډایلاګز تاسو وګورئ یا داغه سکرپټ تاسو وګورئ څومره فلمونه ریلیز شوي دي یا په سینما لګیدلی یا یوټیوب کې موجود دي نو په هغه کې به تاسو ته مکمل طور باندې چینج والی ښکار شي. یو فلم د یو نه مختلفې بل فلم د بل نه مختلفې او داسې سردار په یو ډیر زیات یو ښه موضوع باندې دا فلم جوړ دی د دغه اطلاع کنفرم شوه. نو ما چې کتونکو له اپډیټس ورکم ولې چې کتونکو غالبا دوه کالو پورې انتظار قریبیږي چې هغې وکړو او په دې اختر باندې دغه اپډیټس راغی چې یاره دا به لګي په دې غټ اختر باندې به دا فلم ریلیز کیږي سردار چې په دغه کې د جهانگیر خان چې کم رول دی کم ټایټل رول پس جهانگیر باندې شوی د سردار چې کم دغه دی پکې هغه پکې جهانگیر خان دی مین کرکټر مین کردار هم پکې د جهانگیر دی. نو ګورو مزید چې څنګه په دې وړو کې اختر باندې څلور فلمونه ولګېدل خدای دې وکړي چې فلمونه یو ځل بیا دغه شان ښه مقام ته ورسي او دغه شان بیا په دغه اخترو باندې دغه څلور او پنځه فلمونه ریلیز کیږي. نو کار به معیاري کیږي کار به دغوري کیږي کتونکي به راضي او دغه شان د دې نه علاوه یو دوه فلمونه نور دي د هغې هم صحیح اطلاع میلاو شوې ده هغه به در سره انشاءالله نیکسټ ویډیوګانو کې شریک کړم. هغه یو څو خبرې وي د سردار فلم په حواله امید لرو چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. عثمان راکړو اجازه تلوي الله په امان.